لغمان کې دا اساسي قانون د اونين منځغونډه تر سره شو پروندشان به پوره در جدي پشلمنيټا په لغمن ولایت کې د اساسي قانون د منځني په موخه د زنګړې شوې ونې اړو نغوند تر سره شو په دې ناست کې د لغمن مرستيال ولي الها شاهزاده مظلوم یار په ټوله نيزو چارو کې د ولایت مرستيال برښنا سپي د بيلا بيلو ادارو مسؤلینو ځوانانو مدني فلانانو لیکوالانو او ګنښمیرانو روغړون کړه وو په پيل کې د اتلات او فرهنګ رئیس اورنګ سميم د ناستې ګډونوالو ته د خراج لاس تر سنگ یا دونه وکړه چې د مر ومله سوار لسمس خاطر شلم پوري هر کال د اساسي قانون منځنه اونې ل پراجنګړ شوي چې په ټول هیواد کې د ديل پرن منزل کېږي تر سو خلک پوه شي چې اساسي قانون سو سو مادي او مملکې دلس ګټه او ورتن پملر نه کوم ځهنونه لري نو موډي ول چې ل قانون څخه خبري هیڅ هوزر نشي کېدای او لازم ده چې هر افغان یو د اساسي قانون مطالعه او ځان تر خبر کړی د لغمن ولایت مرستیل والی الحات شاهزاده مظلوم یار د اساسي قانون د نمنځنونی په مخه په د مراسمو کې د اساسي قانون د جوړېدو تصویب او د تاریخ پوګدو کې د اساسي قوانینو د جوړښت او مراحل باندې ورناوچوله خ هغه ادونه وکړه چې د هيواد او سنیا اساسي قانون د سیمه پکا چا موثبر جامع امنل شوی قانون دی چې د هر افغان حقوق پکې ځای شوی دی خاغلي مزلوميار ادونه وکړه چې غواړو سوکالی یا رمي ولرو نو لازم ده چې قانون زده عملی او پم لر نه ورته ولرو په ورته مهال په ټوله نيزو چارو کې د ولایت مرستیا له برېخنا سپي ویل شي د اساسي قانون د شتون لپاره 15 پیړی هڅه شي او د حکومت د درې ګونو قوا او تفکیک پکې شوې ده نو مو وړي ادونه وکرچه د افغانستان او سنیا اساسی قانون د سیمه پکاچا منل شوی موتبر او د لوړ مرتبه سختنده اغلی صپی وویل چی ټول افغانان اساسی قانون مکلف کړي چی د اسلام له مبارک دین څخه سرغړاونه تر سره نکړي د حاکمانو ټاکنه بشر حقونه انساني کرامت او نور ټول حقوقو ته پاملرنه ولري د ولات مرستاله اله له خوده چی راتلون کې کال تبه د یوش مریداری مدني ټولنې او رسنۍ ولستون ته د اساسي قانون د مفادات قانون او اړو نه ما په حوی تر سره کړي وسی د یادونه ورته د افغانستان او سنۍ اساسي قانون د 12 فصله او 112 پټه مادل لري چې هر ماده به لا بل موضوعات رس پړي